دا به وړه ده او به ټکای جو دا به زور اور نه خامخ دی ته وینه دا څنګه ته خبرې بچت نه د تا ته استاد په مورې ته خدای ټین دی دا نه نه ته به څنګه ځي کنه دا ځکه موږ پورې نه دا ډیر وړل دي چې ته خو ته سر بده و زما واتر نه پر ورو ورو دا به نه نه ته زنه پر سکې ته دا په بر بو کې نه خو بنت رحمان په تا باندې ښه گزارو کی گزار دیو ته په ما دې مخامخ اما مخامخ چې اوسوک لیدل نه ته خو تم دې نه خټې نه خبرې تا ته هم ته خو را مخامخ که تا خو څه ټټه کړه نو ولې غزار ته باندې کوي نو غزار په ما باندې کوي خو مخامخ کیو کنه مخامخ ته مخامخ څوک نه غیری کی کنه ولې نه کوي مخامخ دی کی دوه څوک دې دل نه دوه هغه مونږ هغه پتا ودا په یوه کې راخلې ما څنګه خو مې او دا غنم زو نه نه ته چي دا دکانداری دکانداری بتا